السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشای نن یک شنبه د سوار لس او دول مریض کال د حد د میاشتې شلمه چې د 2023 میلادي کال د مارچ د میاشتې لس منیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهم او وروستۍ خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د پاکستان له نوي حکومت د طالبانو د حکومت غوښتنې د افغانستان د اسلامي امارت حکومت د پاکستان له نوي حکومت غوښتي چې له افغانستان سره خپلو دوه اړخیزو اړیکو او ګټو ته لا ډیر پام وکړي او په پاکستان کې له افغان کډوالو سره قانوني او اصولي چلن وکړي. د اسلامي امارت د حکومت ویان د بیخ الله مجاهد د افغانستان له راډیو ټلویزیون سره یو مرکه کې دا څرګندونې وروسته تر هغې کړي چې د پاکستان د پیپل ګون شریک مشر آصف علي زرداري دغه هیواد د راتلونکي ولسمشر په توګه غوره شوی دی. دا د ولسمشر په توګه د ښاغلي زرداري دویم ځل ټاکل کېدل دي. پاکستان کې لومړی وزیر شهباز شریف هم تېره اونۍ د دویم ځل لپاره د دغه هیواد لومړی وزیر وټاکل شو. ذبیح الله مجاهد وایي پاکستان ته پکار ده چې لومړی د خپل امنیت د خوندي کولو لپاره لاس پکار شي. دی وایي چې د دې غوښتونکي وي چې پاکستان کې نوی حکومت خپل نظم، امنیت او د پاکستان نورو مسلو ته ښه رسیدنه وکړی شي او زموږ هیله هم له نوي حکومته داده چې افغانستان په اړه هم د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکو ته پام وکړي. پاکستان دې له افغان کډوالو سره د جبر او اقرا تګلارې پرېږدي. د اسلامي امارت د حکومت ویان پر نوي پاکستاني حکومت غږ کړی چې له افغان کډوالو سره د جبر له تګلارې ډډه وکړي او د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصاد لا پسې وغوړېږي او د تګ راتګ اسانتیاوې ډېرې شي. تېر کال د پاکستان حکومت د اکتوبر 11مه د هغو افغان کډوالو لپاره چې په وینا یې په دې هیواد کې اوسېدو قانوني اسناد نه لري د اوسېدو وروستۍ نېټه ټاکلې وه. له هغه مهال راهیسې چې د شمیرو له مخې د 2023 کال تر ډسمبر پورې شاوخوا 2.5 لکه افغان کډوال افغانستان ته ستنه شوي وو. د افغان کډوالو په وړاندې د پاکستان جدي ګامونه د بشري حقونو او نړیوالو سازمانونو د کلک غبرګون لامل شول. د اسلامي امارت حکومت هم په وار وار وویل چې افغان کډوال د پاکستان په نامنیو کې لاس نه لري خو بیا هم ځورول کېږي. په تیر 2023 کال کې چې پاکستان د افغان کډوالو د په زور ایستلو لړۍ پیل کړه د پاکستان پخوانی لومړي وزیر انوارالحق کاکړ او ځینو چارواکو یې افغان کډوال د پاکستان په نامنیو کې په لاس لرلو تورن کړل. هغه مهال هم په افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت ځینو چارواکو غبرګون وښود او د پاکستان تورونه یې بې بنسټه وبلل. ذبیح الله مجاهد په تازه څرګندونو کې ویلي چې افغانستان له پاکستان سره په ډیپلوماتیکو او اقتصادي برخو کې د ښو اړیکو غوښتونکی دی. په تیر څه باندې یوه کال کې د اسلامي امارت حکومت او پاکستاني حکومت ترمنځ اړیکې ځینې وخت د ترینګالتیا حد ته رسېدلې چې له کابله یې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانزیټ او د خلکو تګ راتګ پر مخ د تورخم او سپین بولدک دروازې تړل شوې وي او ځینې وخت خبره د ماشې ترکش کولو هم رسېدلې وه. تورخم پر ډیورنډ کرښه د خلکو او اختو راوختو تر څنګ د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیټ یوه مهمه لار بلل کېږي چې په تړل کېدو سره یې تر ټولو لوی زیان سوداګرو او عامو خلکو ته رسیږي. د افغانستان د اسلامي امارت حکومت وایي چې د افغان سیکانو او هندو لږکیو غصب شوي ځمکې ورته راګرځوي. د اسلامي امارت حکومت د عدلي وزارت وایي چې د ځمکو د غصب د مخنیوي او د غصب شوو ځمکو د استرداد کمیسون د اهل هنو د هیوادوالو د غصب شوو ځمکو د بررسۍ بهیر د هیواد په کچه پیل کړی دی. دغه وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې یاد کمیسون د هیواد په کچه د غاصبینو او زورواکو په واسطه د غصب شوو حکومتي ځمکو د بررسۍ، تشخیص او تثبیت مسؤلیت لري. عدلي وزارت وایي دغه کمیسون هڅه کوي په مرکز او ولایتونو کې د ځمکو د غصب د مخنیوي تخنیکي هیئتونو ته لارښوونه کړې ده چې د اهل هنو د هیوادوالو ځمکې چې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې تر غصب لاندې نیول شوي او یا د جعلي وکالت لیکونو په واسطه د هغو د غصب احتمال وي تثبیت او تشخیص کړي. یاد کمیسون وایي چې د یادو شویو هیئتونو راپور د غصب شویو ځمکو له تثبیت او تشخیص څخه وروسته د کمیسون لخوا بررسي کیږي او په دې هکله به لازم تصمیم ونیول شي ځکه چې
د الله مالک زمکی یعنی هغه زمکی چې مالکان د هیواد په داخل کې حضور نه لري حفاظت د نظام په غاړه ده. هندوان او سیکان له څو پیړیو راهیسې په افغانستان کې اوسیږي. له اویمې لسیزې وړاندې د افغانستان په څو ښارونو کې کابو 250,000 سیک او هندو کورنۍ اوسېدلې، خو د کورنیو جګړو ته دوی هم کډوالۍ ته اړ کړل چې دا لړۍ تر اوسه دوام لري. کله چې د 2023 کال په اګست میاشت کې طالبان بیا واک ته ورسېدل، په افغانستان کې له 300 لږ سیکان پاتې شوي وو. اوس د اسلامي امارت عدلي چارواکي وایي د ځمکو د غصب او مخنیوي کمیسیون او په ولایتونو کې به یې تخنیکي هیئتونه د اهل هنود هیوادوالو د ځمکو د غصب مسله په بشپړ دقت سره بررسي کړي، تر څو که چیرې غصب شوي وي او یا هم د غصب هڅې وجود ولري مخنیوی وشي او غصب شوي ځمکې د هغوی اصلي مالکانو ته راوګرځوي. په تیرو څو کلونو کې افغانستان کې پر سیکانو او هندوانو څو ځلې خونړۍ بریدونه شوي. تر ډیره دا بریدونه اسلامي دولت داعش نومې ډلې کړي چې د 2013 او 2020 کلونو بریدونه یې تر ټولو ډیر خونړۍ ول. په 2020 کال کې د افغانستان د تیر جمهوریت پر مهال پارلمان کې د سیکانو او هندوانو وکیل انارکلی هنریار په کابل کې د سیکانو پر عبادت ځای د برید په غبرګون کې ویلي وو چې افغان هندوان او سیکان د دې خاورې اصلي اوسیدونکي دي. هغې د برید د پرې ګوته داعش ډلې ته نیولې وه. د 2023 کال لومړیو کې د اسلامي امارت مشر د ځمکو د غصب او د مخنیوي او د غصب شوو ځمکو د استرداد کمیسیون ته امر وکړ چې د هیواد په کچه خپل فعالیت پیل کړي. کرکټ بورډ د افغانستان شل اووریز غوره لیګ بل پړاو ترسره کولو په موخه ناسته وشوه. د کرکټ بورډ د غړو ترمنځ په ناسته کې د افغانستان شل اووریز غوره لیګ دویم پړاو ترسره کولو په موخه مشورې وشوې. د افغانستان د کرکټ بورډ لخوا د کپ 19 په یو خپره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې د کرکټ بورډ د عمومي رئیس میرویس اشرف په مشرۍ په متحده عربي اماراتو کې د افغانستان شل اووریز غوره لیګ په اړه د بورډ غړو ترمنځ خپلمنځي ناسته وشوه. سرچینې زیاته کړي چې د دې ناستې په ترڅ کې دغه لیګ دویم پړاو د غوره ترسروي په اړه د ټاکل شوي پلاوي راپور واردول شو او د پروسې د ښه او بریالي ترسره کېدو لپاره ټاکل شوي پلاوي ته لازمې لارښوونې وشوې. په خبر پاڼه کې راغلي په دې ناسته کې د افغانستان شل اووریزه غوره لیګ لپاره د غوروي په دویم پړاو کې د دریو غوره شوو کمپنیو پانګونې ته لیوال شرکتونه له منځه دوه کمپنۍ د دریم پړاو لپاره غوره او دیارو کمپنیو د لا ډېرې څیړنې او ارزونې مالي ثبات تخنیکي اړخونو شالید ته په کتو او د یاد لیګ د نورو اړوندو اړخونو د ارزونې په موخه ګمرل شوي کمیټې ته دنده وسپارل شوه، څو د دریم پړاو لپاره خپل راپور د وروستۍ پریکړې په موخه د بورډ له غړو سره شریک کړي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان شل اووریز غوره لیګ د بیا پیل او دویم پړاو د غوره ترسروي په موخه د 2023 زیږدیز کال په اپریل میاشت کې یوې کمیټې ته دنده سپارل شوې وه، څو خپلې هر اړخیزې ارزونې وکړي او د افغانستان کرکټ بورډ له مشرتابه او د بورډ له غړو سره یې شریکې کړي. سرچینه وایي چې د افغانستان کرکټ بورډ مشرتابه او د بورډ غړي د یاد لیک ترسره کولو د ادارې او لوبغاړو لپاره خورا مهم وبلل او هیله یې وښوده چې اړوندې پروسې ژر تر ژره بشپړي او یاد لیک بیا پیل شي. په یادناسته کې د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس میرویس اشرف، د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي مشر نصیب خان، د بورډ غړو هر یو په متحده عربي اماراتو کې د افغان سوداګرو ټولنې مشر عبیدالله صدرخیل، د کاردن پوهنتون رئیس احمد خالد خاتم، د کامیر ګروپ مشر زمری کامګار الاداد نوري، خانجان الکوزی رئیس احمد زی او د یاد لیک لپاره د ټاکل شوي پلاوي غړو شتون درلود. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، داو د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل.